هتلف نو كلا سبلاخ لك بيخينا وزيارة قرد ايه تعليمونا يمنا دكري نو كريان يم غار سوك سوك ايه جمع كريم چاپر جونير كالر ما زخبل زدخبل ايسيات پر کما ته څوک نوکری راکوي ما ته بیا د پن پر بنیاد راکوي لکه نور جانونه سې ورکوي زما پن ډېر لوی دی پاکستانه ته بې منې داسې و زه پنجاپای وایه تا به له ما پلار جوړ کړ زه پښتون یم خو زه ښه یم سې پښتون یم موږ پخپله ډېر دی خلک پنجاپیان عادي ټوکې نه وي پر لاور ایټیم پاس دی پر پارکو ایټیم پاس دی پر زوان دی ستا زموږ ایوارس کور والا ویلې ول ما ول څه به د مسکینان یو نامه په لانګ ستا نه مال ما ما ورته ویلې د اصحابانو زوند به کوم هو ثواب لري بس بیرته مطمئنه سوه جنت مو په وګټ یا مې پلنګ یېر سو یا مې المارې لای مهربانه دی یار یو دلته یې چا ویلې ولې پلانای پلانای ور پلانای خپل مځکه ای وټلې تا ته څه خبر شوم تا ول زه خبر شوم هو ولدا مسازانو په مځکه کې ویش کېږي ګران کتونکو مسازایم زموږ د ښار یو قبیله ده که نه دغه یې موږ ورته ګڅه راځي ځان یو که پرې دیانې استئ که هر شی استئ دا یې لکه وایي مڼه او څه که یو پښتانه یو نو دلته یې پلاټونه مطلب شیه کوئ ځکه یې ویشلې بیا یې خرڅولې یوه ته ما ټلیفون وروکي سلام علیکم څنګه یې په خیر ما ویل یاره ته استئ په مځکه کې ماجت جوړوئ ول او انشاءالله ما ویل یاره زما تر ماجت ډېر کار خراب کېدای شي یو بل سرمایدار راسي ماجت هغه جوړ کړي ته د ماجت مځکه ماته یاره څونه مه پروګرامه څونې غټ دی پر دا ګرده جغرافیا مه دا واده لرو بر په قرآن که په دا ګرد وطن کې دونې لوټه لرم سي اودس په وچ ګسره ترهی بزایم دا ډېر ګناهی د بل په خارو د بل په لوټو تر دغه بزایم امردار کالی شي ما یې شوره وګرده دنیا نسي سرمایداره کېدی وروره دلته کله سې او زه دغه او مسکنیک شکرونه کاژه یاره تر دا مسکنۍ ګپه را یاده شوه کوم یې ګران کتونکو هېڅ پروګرام نه لرم وینې هېڅ بدنیتی هېڅ بوغس ګپه را یاده شوه چشې کوټ پر یو ورور دا رنګه دی لکه اچاله سې په نوابي و سرداري کې توره ورپاتې ماته دا هغه د انګریز د زمانې برطانیې راکړی دغه دی ګرد سره سروای دی په کس ما سار دلته ور اچولی مازګر لکه لړم لکه لړم دلته راغلی کې را ګرځې سه سویانو ځوند کې کوله
سره ګندې څه سویانو زمند کې کولای دونه بناوي سره سره ا سویان څه دي از موږ یو یار دی ستار ملزای از موږ یار هغه څه دی پر چاو کې کور جوړ کړی بل ورځ ستای په کور کې راووځي زر زمینیانی جوړی ستار ملزای از موږ د وطن سړی دی ما یې شوړم ورسره وځم مانه پر ما یې پارک نسته کله ده سره ووتم هم وچم کله بله بدماش سره ووتم هم زموږ ښه وچ وچ په ژوند مګسه سره نه ده د درګا را معلومه یې نه زما هغه بسالته ورته شروع سم یاره نه مقامه سره وړی وروره پښتنو دا میدانو نه دا شانې لکوئ نارمل هو یوه ټلیفون را وکئ ویل چیرې ما له چا سره جنګ وکئ جنګ سمه وکئ ته راسه وایه کو جنګ دارنګه جنګ وی دلته زموږ یو یار دی اخترزیی قبیله هم د کلاسی پلا ده په هغه کې یو سړی وی لږ شاټ وی کنه هو د هغې ډېر شاټ ایله موږ د دوی خاطر دغه رالی د کلاسی پلا د فوټبال په ګراوند کې پریکټس وکئ پریکټس چې یې وکئ پریکټس یې چټۍ کوي چې چټۍ یې کوي موږ په سړیانو کې ناستې هلکان ورته چ دی تر ګېټه لاړ ګېټه ګرانو کتونکو ګېټ له موږ چې ناست موږ د ګول له شا ناست وسته یې به کېدی سي د فوټبال ګراوندونه به ملدلی سي د ګول شا او د ګېټ څونه سره لېرې نو دی تر هغه ځایه سي لاړې بس راکاټ سرا کارت دسته د پوجي پتاک اما سرالي چا وکل چا وکل ګرد پنځو سالکا ناستي ګرد ورته دا وکل زه ور وښو دا خیر مرغي کله بس زه ور وښوم د سما ته وکتل دای په بدن ډیر غټ دی په بدن سه ما ته وکتل نفسیاتی جنگ دی سر اخلاص ویسی بس سم شاید در شوال یا ای بل وار سی نو که سلا دا وار می لکم ما جاقه وارم ندی کرد ها بس دی بیا تر گیت روان دی بیا دار لی دار دار لی دی تر گیت سی لغی خواسی را پاواسه وی یار دلته نو زما په زړتنی خدای خبر او بس رایلا دی په اسلام وښ دا ده دلته دوی دا د پریټ په مټ کې څه وښ پروګرام وکړي خیر بیا به سره ټوټې ټوټې دا خو نو ګیم آ بس رایلا دی آ بس رور سی رالی بیا راته ودرېدی ویل ته دا وار لیا وکه بس مطلب زه سي څونه ریلیکس سوم دی بیا لاړ سي لاړی وروره بیا د غدره بیدی دا واره ترګېټ سي ووتئ لاړی د تر ګراوند ووتئ هلکان پسې ور وختل د سیړۍ چتله زم پسې ور پرته سو مال ته راسه چیکې که سي لاړ سي زه د چیک د پاره ور پرته سم داسې زه ولیدم بیا راخطا یاره دا وار بس زه بیا رالم پر ایه ځای کښېناست ها بس بیا رالی وروره بیا وچ راته ودرېدی ویل ته دا وار لیا وکه ما ویل زویه دا وار خو د زنه ایله کوم بس سړیه کام جنګ غواړي کام په دا مټ کې دی سي شوق او دی جنګ وکي دا دنده به چالوی کمه دا وار نه در سره وکئ پر روان وار بیا راځې زه دا ټینشن ختمول غواړم
او کیسه لشه زې استل زورره آ بس ورسره دته مګس وارم نه دی ورکړی جنگ م نه دی زدا بس ورسره لګیا اسوم په آی رنگا یو ما په دغه دغه زایو یو دد له خوا یو شای هم نستا به جنگ روان دی روان دی د لوی جی سر له جنگ لاړې د لسیړی زه زورور یم بس زه چې هلته وروره هلته د جنگ والا ګواښ والا راسې دلته یو څه مخالفین ولاړ دي هغه بیا د ګواښ والا ویني زه یم وروره یو پنځه منټه چانس تا سا به وولم ښه دی چې دا ګواښ ګیرې راسې هغه سې هغه موږ له راورسېږ ای نور چې وراسې ای ګواښ ګیرې راځه دی داسې ستړی یم یاره موږ له خیاله د لونګو لو نه کوو خل جنګ پراک بیا وروره زموږ دلته یو ویه بېغیرته بدماش بېغیرته بدماش وی د جنګ د پینټو په جنګ کې وچ سوی ملګرو ورته ول وده شرمولو وچ هم ډول موږ د دا والا نه یو موږ د دا والا ور موږ د دا والا نو زه نه د دا والا یم نه د دا والا پوه شوې موږ ډېر نه پر چا بدماشي کوو نه د بل بدماش بدماشي وو خایستا ریلیکس از من آباز دا دی وروره له سړي سره م جنګ سوی جنګ سوی جنګ سوی جنګ سوی ګواښ سی وسوی د ګواښ با ډول ول په نورو مخوا نه ده با ډول کوچ را سری آباز دا دی ساری یو عزیز خبر سوی عزیز چې خبر سوی دی زه دلته ناست یم د درویش دلته زموږ یو یار دی په ازلا نومیږي د بیج دکان دی دا د درویش او د مارکیټ په یو دکان کې دی نو دلته زه ناست یم دغه دا یو لیونی د عزیز ټلیفون دی ته چیرې ما ورته ویل زه په دا مارکیټ کې یم ولته به راځې زه د پارک مخ ته یم تا پرون زموږ له عزیز سره جنګ کړی دی سړی دلته خلک نسته چوک لپاره مال دته خلک نسته چوک دول یاره دلته خلک دی ما ول وروره دلته بیا خلک ته جنګ اوږده یې موږ یې مختصر کوو موږ هسې جنګ هم اوسې جان ته ټینګ هم شوسې دلته یوه بدماش له بله بدماش سره الوکه ویل یې سې څو کسان یې جنګ کوی سې هغه ول پنځه هغه ورته ول په څونه لوژو کې کوې ول زه چې دېرش نه یې پره کیمرا کی سر خو یار یار چای باید را کوي چنس نه خاتم سو میراث چه چه تا کباب زندر کړی وای زما کم کباب یا پوخ نه دی شاده سی پوخ نارمل یې خرو بیا ور بس دا دی سړی وروره موږ نارمل خلک یو پارون دم دی پر ملامت وای نن بیا ته پر ملامتېږې ایله بدبختي وه د جنګ هم غوښتی زده یم نه وای تر ما ایلیا نه وای زده د یې په بیړه غرق جنګونه باید سړی زده کړي که کیې که نه کوې بس دغه رنګ موږ ګسه ګواښ لیا نه دی زده جنګ خو مه زده بس وروره یا ته به خامخا راځې پارک له مال په لای لکه قدم هم در واخلم که چوک له راځې هم په دا نیت سې پر چوک یو کروړ خلک زما و تا د خور شکنزا سره کوو ګواښ سوی ایله کوه ورور بس ای جنګ سې جوړ کړی دی ویله م ټلیفون وروکئ ما ول وروره جنګ تا جوړ کړی دی بس پارون د شغل غوښتی ما در جوړ کړي
زیاته وروره د ګردې قبیلې زه نه یم ذمهوار. دا جنګ زیاته شروع دی اوس نو له ګرد اخترزۍ سره جنګونه کوم. نه نه ای او امو جلا د شغل دپاره ماما دریم څه سوی اوی ای ماما دریم دلته ناست وی که څه سوی رزاق اختر اخترزیان و شست و استی سلای که ناست آقا خیر دی وسی مرا کوی آقا دا ولا تکا آقا کسر زوی آقا نمی چشتی نمی چشتی کمال دین آی کمال دین آی دا آی دا کمال والا پای سرابت که دغه یې نوم شلغم وایه. نو کمال دین زموږ د وطن هلک دی له شاټ دی یا دغه هغه ورسره معلوم یا سه نور کار سه نور نه پر درې اوس هم په خوشحاله ګرانو کتونکو څونه خبرې ما درسره وکړې څونه ټوکې ما درسره وکړې څونه مجلس ما درسره وکړې یقین وکړئ آقا میراث خوام درې ګنټې اوس څو بجې پرس پاو کم لس څو پر څو یې راکاږ یولس نیمې بل پکنیک له تللی شی ما شای ما یمه خوړلی وه هو بیا ارمان زموږ یو یار وی په اول شروع کې سپینه وخوړه بس درې منټه بعد مور سوی پلی طبیعت خراب شو ته خو پېژنې بس بیا نه شی وخوړې نه یې شی ځان خیر وکړه ډېر کباب ته انتظار کوو و ډېر پالتو پالتو شیان ته م کړی دی یو د ټوکو والا وی پیرني ډېر خوند ورکوی بس بله ورځ یو چا مېلمه کړی دی هلته ډونګي بس مړې شی وخوړل سه هغه رالو په استقبال کې ډونګي هلته کښېښه بس د ټوک شروع کې بس بل وری یار بله ورځ زه په پلاني ځای کې موټر ووهلی الا دی خدای بچاو دونې به زله لیرې و لکه ما و پیرنې ها بس وروره هغه بیا یله دوی پورې کښېنولی دی په ډونګو کې یو شی زموږ خوښه کډې کې خو یو شی شته دوی زما زوی سې ځي چیرې زیاته راپساو دی که موږ نه سو ورته ډېت بس بل وار یاره بله ورځ مه پسې در ژغ کیه نه د واورېدو ځان ده پر واچوی یاره نه مه دی اورېدلی راځه لیرې هم دونه نه وې د غو نه به مو پر کوی لکه ما و هغه پیرنې بس بل وار چې د مجلس پای ته ورسېدی سې ور ولاړ سوی په ډونګو د په مجلس کې ای رنګه ورته کتلمه ډونګو ته بیا داسې وینېسې کې ستا هغه مطلب دراکیه نه ورکوی هغه ګل دا رنګه ورته ایسېدی لکه پرې کېلې دا د بله ټوکه ما در جوړه کړه بل وار سې ور ولاړ سوی ډونګې خالي وې ولستی ګرانو کتونکو څو منټه به درته شخېدلی یوه ګنټه څلور منټه مننه یاره بس دا به موږ په کاټ کاټ کې وتئ ته پر خپل فیسبوک روزی خان شوق اپیشل اوس م آی ایم ډېره درته اسانه کړه هر څوک یې کتئ نه هغه ګرانې امبیانې درزه غواړې زموږ د وطن خلک مسکینان دي بس ټیک دي چې و دوی ته زموږ پن مویا پرېوځي و ما ته پیجم ګټه راکوي زما پیجم مونیټایز دی تی ته زه شان پرې درکوم مه پ تی ګورئ خوند پر اخئ خدای دې وکړي چې تی له موږ سره تر ډېره ډېره خوشحاله پاته یاست نو و تی ته نه اوس زه زما لوږې وسل کېږي زما چې لوږې السي زه په روټین کې وږی سړی نه یم نو
هغه ماشي ستونزې به خامخا سره تیر باسي، اسکول دی، پست دی، نه جوړې ده، پلانه ده. نو هغه شان چې زما السي بیا زه مطلب بیا زه نور هم یاره پلاله مطلب که زه دا خیر بیا به خبره بلې خوا ته لاړه. او اجازت درځه خو خدای ما پر خدای نه ته یې پر خدای پاک سپارو. خدای پاک د موږ او ټیک ګرانو کتونکو یوه ګنټه څو منټ یوه ګنټه شپږ منټه مجلس مو درسره وکړئ له خنداګانو ډک. دا مجلس به موږ وتۍ ته په ټوکړو ټوکړو ترتۍ پورې در رسوو. ډېر مریضان یې ګوري، ډېر د چا مور، د چا پلار، د چا فیملیس، د چا څه د چا څه. موږ به هم ډېر کوشش کوو دغه بیکاره خبرې، دا بیکاره لفظونه، دا له ټولنې مطلب د کم خبرو زه چې ټولنې ته تاوان ورسېږ دا رقم سپکې سپورې کوشش کوو چې هره خبره وتۍ ته مطلب پر دلیل وکړو، پر منطق ورته یې قابله یم. نو ښایستې خبرې په تفصیل درته وکړو، ښایستې ټوکې تۍ پر موږ ډېر زیات خوند اخیستی دی. موږ بیا ستۍ په مینه ژوندی یو، موږ پلاله ستۍ په مینه ژوندی یو. موږ به کوشش تر ډېره کوو چې له تۍ سره تر ډېره پورې دغه رقم څه شي مطلب مطمئنه او منظمه نورم مجلس تۍ ته ښایسته کړو. پر خدای مو سپارو، کور مو ودان، دوه جهانه مننه.